د مدرسو کې داسې خلک سبقونه وایي. زما وروڼو راځئ د مدرسو کې محتممینو نه تپوس کوئ، علماو نه تپوس کوئ، ناظمانو نه تپوس کوئ. دې کې ډېر یتیمانان دي، ډېر بېڅوکه خلک پکې. هغه بل ورکوټي اختر کې زه یې پخپله یوې مدرسې ته تللی وم او واړه دوه طالبان د دیر د علاقې دوه واړه طالبان پکې وو. ما ترې تپوس وکړه، دواړو ژړل. ای دا ورکوټي اختر ورځ ده، دا خبره ځکه کوم ستا پیسې په رواجونو لګي، ستا په رسمونو لګي، ستا په اجړاګانو لګي، ستا په سالګیرو پیسې لګي. ای پښتونه، ای غیرتي مسلمانه، دا پیسې په دې مدرسه ولګوه، په طالبانو علماو ولګوه، په مساجدو یې ولګوه. چې مدرسې ته د اختر په ورځ لاړمه، دوه واړه طالبان پکې دي. دواړه ژاړي. یو نه مې تپوس وکړو بچیه ولې ژاړې؟ هغه خو جواب نشو کولی، ستړی و، ډېر خفه و، دلګیر و. هغه مشر نه مې تپوس وکړو، مشر نه مې تپوس وکړو، ما وی بچیه ولې ژاړئ؟ ما ته وی مفتي صاحب مور راته یاده شوې ده، د ورکوټي اختر ورځ دی، مور راته یاده شوې. ما وی بچیه دا خو چوټیانې دي، کور ته ولې نه ځئ؟ محتمم صاحب اجازت نه درکوي، ناظم صاحب که څه وجه کېدی شي. ما ته وی نه، اجازت یې ټولو له ورکړی، د ټولې مدرسې چوټیانې دي. محتمم صاحب کور ته د تلو کرایي را سره نه وه، ځکه اختر په مدرسه کې کوي. ستا د مدرسې طالب سره د کور د تلو کرایي نشته، د صابون پیسې او د کتاب ورسره نشته. ستا او زما پیسې په څه څه لګي پښتنو؟ دعوتي فکر در کوم، خیر دی، زما خبرې بیان مه ګڼئ. علما مشایخ به بیان کوي، زما بیان زه هسې یو مذاکره تاسو سره کوم، یو دعوتي فکر در. نو ما بیا هغوی ته ویم زه به پیسې درکړم، بچو لاړ شئ کور ته. ما ته وي مفتي صاحب اختر ورځ ده، دې وخت خو ګاډو سورلی او سنۍ څنګه به لاړ شو؟ څلورو کسانو سره مې رابطه وکړه، مې دا سپیشل ګاډي کې کور ته ورسوه. مختصر دا چې بیا ډېر ناوخته ټایم کې یو ملګری هغې ته تیار شو، د اختر په ورځ هغه طالبان کورونو ته بیا لاړل. د مدرسو نه تاسو نه یې خبر، ته وایې 500 فارغ شو، 100 فارغ شو، 50 فارغ شو. یو حافظ تیارول، یو طالب تیارول، داسې په ګپ نه کېږي.